بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته به هم خره غلاست وایم ګرانوس د کونکو تاسو ته تا په دې هلا چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ د دې ترڅنګ هیره ده غران زکون کې چې له ما سره په ټولګي کې شتل لري هغه همخه او جوړ هم اوسي ګرانوس زکون کو را به شم په لمونسر کې به تاسو ته تا د نن وزي لواستر او پیشنم ګرانوس زکون کو نن مونږ د دوولسم ټولګي پښتو مضمون دویم لواست عنوان هم دی نات شريف پنځمه پاڼه په پا ګر سره ولو تاسو څنګه نو زکاونټ کو د 2100 ټوډګي پښتو مضمون کتابونه لزان سره واخلې پنځمه پاڼه خلاصه کړې ترڅو د نات پاړه هم معلومات ترلاسه کړو خو ګران زکاونټ کو مخکې لدی چې زنه ویل واسپایل کړم خپداوی چې د تیر لوست خواته یو لنډه کټنه ولرو چې زمو تیر لوست ده څه پاړه وو مونږ په تیر وس کې څه شایز کړن ګران زکاونټ کو په تیر لوست کې مونږ د 2100 ټوډګي پښتو مضمون لمړنۍ لوست ول واسه چې عنوان یې وو د ارফান روخنۍ پاګه کې ګران زکاونټ کو مونږ یو مونږ جات ولوسه چې علي محمد مخلص لیکلی او پالغه نورو سم علي محمد مخلص هم په ایجان ده او هم دا رنګ د دې مناجات مفهوم هم ته لاس کړ نو ګرن زکون کو هيله د چتاسي هم تیل واس په سمتو غ زکړی وي او هم دا رنګ هغه کورنیدند چې می تاسو ته چاکلیوا هغه هم هم په سمتو غ سر ده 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 تر سره وی وي تاسو کورنیدند د دا چې تاسو په دې فایده تون برخط تر سره کوي نو اي اگرن زکون کو خپل کورنیدند تر سره کړی دی خو استاد ډېر ښه افرین در اوس په هر مرزو ساسي کورنې د همګورم او کتا سو هر سوند درلوده لکه ما څه خو پښتې زبې ان شاء الله چې زوافت کړم اوس برښکرانو زکونکو خپل نوې لپاره پایل کړو زموږ ته ملاتړ لپاره دی بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړې کی کاګي تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ د کسان غاچ می تاسو ته مخکې هم معلومات درکړل نن موږ د 12م ټوړګي پښتو مضمون دویم درس عنوان دی ناس پنځم افانا په پا ګډه سرلول تاسو هم ګرنه زکون کو خپل کتاب چې پنځونه لزان سرول لري تر څو د درس مهم کړي او د لغتونو معنا په کې یادښت کړئ نو ګران اوس اکاونټ کو رازو پلمونی سر کې د لواس مو خته زموږ د نن ورځې د لواس مو خې دات ګران اوس اکاونټ کو چې لواس د مخې څخه ول ولو د لغتونو په معنا باندې پښو په خیر کې د دې لواس بشپړ مفهم تل لاسک تاسو هم لپاره نو ولري ترڅو وکول شئ چې دغه موخه ته ورسیږئ نو ګرانه زکهونکو راځو نات په لولو په لور سره کې د پنځمې پاڼې مقدمه برخلول لغنه ورسې بیزتاس ته دي نات په هم معلومات درکوم د اسلام د مبارک پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه و سلام پستاینه کې زموږ ډیرو شاعرانو د خپل قلمونو خایس د خپل دیوانونو پر پاڼو شیندلیدي شاعرانو د حضرت پیغمبر صلی الله علیه و سلام د استایل په کار خو د خپل شعر دیوانونو متبارک کړی دی په دې حالت کې موږ هم خپل کتاب د خپل پیغمبر صلی الله و علیه و سلم په ځای نه او یادونه سپیشل کړو د غنات د پښتو د پیاوړی شاعر حاجی جمع بارک زی ل دیوان څخه غوړه شوی دی ګران زکاون کو مون په دې روز کې د یادونه وکړل چې کله چې مون هر کار پیلو باید د خدای جلجللو په نام باندې پیل کړو نو یو پر شرط مهم ده چې مثلا تاسو ګورئ مون باید هر ګنده شاعران چې تاسو ګورئ يا د غلیکوالان چې تاسو ګورئ هر دیوان چې لیکل دی يا هر مثلا کوم کتاب چې لیکل دی د حضرت محمد صلی الله علیه و سلم ستاینه هم پکې شویده ځکه چې حضرت محمد صلی الله علیه و سلم زموږ پیغمبر دی او هم دا رنګ موږ باید دغه ستاینه هم وکړو نن ورځ لوازې چې موږ راځو د حضرت محمد صلی الله علیه و سلم ستاینه هم کوو نو ناڅгран زکه اونکو هغه منظوم يا منصور ستایل چې يا په کې د حضرت محمد صلی الله علیه و سلم ستاینه پکې وشي د هغه صفات پکې وشي نو هغه ته شعبات کېږي نتوئل کېږي نو نن ورځو ګرانو زکاون کو تاسو ته ز یو نات لوله م چې دغه جمعه مبارک زی لیکل ده نو ګرانو زکاون کو حاجی جمعه مبارک زی چې کوم نات لیکره ده دغه دیوان سره خپل شوبد نو اعظم ز تاسو ته دغه نات لوله تاسو هم ګرانو زکاون کو پره په امرن اورته ولرې دلواز په ترڅ کې ک تاسو کوم لغت باندې پونه شوي هغه لزان سره یاداش کړئ کله چې منات ولبسته به له ما څخه وو پخته نو ورځو ګرانو زکاون کو پای له ترنامه د سم قربان ستا محمد هم تر واړه خاندان ستا محمد چې راځي پر رضا و خوند ورکړه هر مشکله کړ آسانستا محمد معرفت دې تر توحید پورې تللي بل څوک نه وینم په شانستا محمد پیغمبران یو لکه سلیوش زره وای رب کړه واړه خادمانستا محمد کمه معراج د موسی پاس پر کوه تور و رب معراج کړ لا مکانستا محمد رب منسوخه کړ دري واړه کتابونه چې راستا وفرقان است محمد تهي سردار په دواړو کونو په قدرت کړې هم تابع د ان است محمد غفلت هر څور سره خولار قناعات ونیو هم پر زړه باندې مکان است محمد په معناي د رمزو په هبلې رب باب کې مهربان است محمد تر ازله به باقې وي ترتل ترتل کمال ان لری نقصان ستا محمد نور دیني منسوخ کړه همه واړه نور دیني منسوخ کړه همه واړه چې خدیني کړ برهان ستا محمد د توحید د باغ ګلابي غوړې دلی د توحید د باغ ګلابي غوړې دلی معطر په بوې جهان ستا محمد بل چراغ دی یقین د وڑان دی ونیو مخفی راس در عیان ستا محمد و مکان ته دی لوی دی نه رسیدي و مکان ته دی لوی دی نه رسیدي اول العظم مرسلان ستا محمد زې کله کړم ادا صفد د کیږي زې کله کړم ادا صفد د کیږي پر زمینو پر اسمان ستا محمد ما جمع دی د باور لاسونه دواړه لګولې فرګریوان ستا محمد نوگران زکاون کو دا هم و هغه شیر چې ماته ستا ول وسته خانگران زکاون کو دا هم و هغه نات شریف چې جمع بارکزي یا حاجی جمع بارکزي نکلی وو نو ماته ستا هم ول وسته نوگران زکان کو نات شریف مزدا کړ هو استادې ډېر ښه که کوم څون زلره یا هم د کوم لغت معنا نه سپوهېدل لماسخه یې پورته خا لا سونه پورته شومل شروع وکړم لا مسل جانې ښه وای مسل جانې پښتنه لیست شېده استاذې عین سمانه هه <تصفح> دغه مرسلجان وايي چې عیان سمانه عیان یعنی اشکار یعنی کوم شې چې اشکار شي هم ښکاره آه شي هغه د شویل کیږي عیان ویل کیږي مخفي راز سو در عیان سم محمداني هغه مخفي راز چې تا دل درلود هغه ایام شو یعنی ټولو ته ښکاره پښوي عفरीन خ بل کومه پښتنه شته استاد او ایسر بلچاني استاد ازل سمانه دغه سنبل جان وايي چې ازل چمانه دلته دا چې تر ازله به باقي وي تل تر تل ازل یني ابدي تر ابد نه تو ویل چې تر ازله به باقي وي تل تر تل کمال نه لري نقصان سم محمدي نه تاسو تاسو مستحکمال تاسو خو استعداد د ټول تر ابد پورې باقي وي یعنی هیڅ کله دا تمامي غو هیڅ کله بل مې زم هم لا نشي ازل یني ابد پوښې دیر ښه خا افرین خنوګرانو زکاون کو بل کومسون زخبن لري په دې برخه کې نو استاذی دیر ښه نوګرانو زکاون کو لکه څنګه چې موږ په پایل کې هم وایل نا تشریف هغه شته وایل کې یا هغه شیریا هغه منزوم یا منصور لکه نو توایل کې چې مثلا په هغه کې د حضرت محمد صلی الله علیه و سلم صفته او استعانه پکې شبیبي نوګرانو زکاون کو دغه نا تشریف چې تاسو تاسو ماول وسو هم درنګ تاسو هم په پښې پدې کې ګوره چې ټول د حضرت محمد صلی الله علیه و سلم صفه بعد او ستايانا بك الشبيبه نو په هر هغه شي کې چې د عزت محمد صلی الله علیه و سلم ساينو شي چې هغه شیر به کاغه نسروي هغه تمنګنات وای راشو نو ګرانو زکهونکو د همو نات شریف چې دا چا ویلی وو جمعه خان یا حجی جمعه مبارک زی نو خپداوی چې جمعه حجی جمعه حج مبارک جمع زی هم و پیژنو ګرانو زکهونکو حجی جمعه مبارک زی, و و زی د پښتو ژبې لنومیا له شاعرانو سره دی د کندهار په مشهور نوم کې لیک زیږي دلیدې په پښطانه شعرا کې د مړینې نه چې یو زره دوسه ونه په 5 حجری قمری کال خوده لیدا د دې سردار کندل خان معاصر وو چې د نموړې لمړنۍ واکمنی په خپلو شیرونو کې یادوي دیوانی په کابل کې په 107 حجری قمری کال کې چاپ شوای دی خلګران زکوند کو حاجی جمع بارک زای متکس درو په جنو چی د دې په پټو جبې لنوم یا له شاعرانو سره هو او همدارن غران زکاونټ کو د کندهار په مشهور نوی کلیکزګه دلای دی او د دې د مري نه چای 1250 حجری قمر کال خوڑل دی نو غران زکاونټ کو د یو دیوان هم لري چې دیوان په 136 حجری قمر کال کې په کابل کې چاپ شو دی نو دا هم څوک غران زکاونټ کو د شاعر په جنګل وی چې حاجی جمعا بارک زایبو نو غران زکاونټ کو په دې برخه کې کوم څه یا هم کوم پختنه لري نو استاذي د دې خا فکرې نګران ز اکاؤنٹ کو لوس مپایته ورسیده خراز پټوله کې د نن ورځې لواس ته بیا یو ری هم لنډوم چې نن ورځې لواس کې مونږ څه شایو ول وسل ګران ز اکاؤنٹ کو نن ورځې لواس کې مونږ دا ول وسل چې نات شريف دې شایي مونږ وایي چې نات شريف د حضرت محمد صلی الله عليه وسلم ساينه وایي کېږي یعنی په هر شي کې یعنی کاغه نات ویګه اته هغه نظم ویګه هغه مثلا نصر وی پغه کې د حضرت محمد صلی الله عليه وسلم ساينه او شي پغه کې د حضرت محمد صلی الله عليه وسلم صفه توشي هغه ته نات وایي کېږي نوګرانوس اکاؤنٹ كون نن مهمه ل واسکه د یو نات انتخاب کړی او چې هغه هم دی آجې جمعه مبارک سي خان او همدارنګله دغه دیوان څخه راخسر شوی و چې دا ناتره هم ماته ستول وسه ډیرخه او همدارنګ پر مفهوم ناتو لاغه څه مفهوم واخذي چې په دې نه کی کله دي آزاد محمد صلى الله عليه وسلم صفت او ساينه شي او همدارنګ کوم لغتونه چې تاسې ټولګي ولسون ز درلوده هغه هم حل کړل نو هله چې تاسې هم کوم اسون ز پکې ونه لاري او په خیره کې نوګرانوس اکاؤنٹ حاجی جمعه مبارک هی هم مو پیښنده چې حجی جمعه بارک زای څوکو هم درنګا د کندهار په کوم چې مکه زګې دلایو دغه هغه ټول موارد وګرنو زکاونټ کو چمګنن رزل واسکه 13 کړلو نو ګرنو زکاونټ کو یا تاسو کومسون زه پښتنه لری نو استاذي د هر خانګرانو ځکه کوم کورابشن په اخر کې تاسې کورنې د دې تاسې کورنې دنده دند دا چې تحصیل واس بیا زلې ولولې ناد بیا زلې ولولې جمع انده شایډ په جنگل وی هم په سمته غز دا کړی او په اخر کې بیا راشي د فعالیتونو برخه ترسره کوي په فعالیتونو کې یو شمېر پختنن دي د هرې په با پختنه باید په خبرې کتابچو کې ولیکي او په سمته ګور ته ځواب وړاندې کړي لږه هم په سمته غز کړی ترڅو چې له هر مونو زیو همدارنګ هغه مهم ټکی چې تاسې په خبرې کتابچو کې یاداش کړي هغه بیا زلې هم ولولې ترڅو چې زده مشي او کوم لغتونو په معنا چې تاسې نه په هدي غاو لیکای لزان سره ای کوم معنا چې ماته تاسو ویلې یا هم که په معنا یې په هېدل ما څه بل روسو پخته خو دغه لغتونه ته باید تاسو حتمًا جمله ولیکي نو ګرانه زکهونکو خپل کورنۍ دندي بل روس هرمرو چړګي تراوړي زبې ان شاء الله چې تاسو کورنۍ دندې وګورم او که تاسو هم هرڅونځ په دا کړ په واسطه ما څه پخته دغه اوس موږ د نن ورځې لپاره تربیه چې تاسو په چوپړ کې از رېګم تاسو ته ونه ویل واسط درسوم تاسو ټول په لویه بخون کې سيختن تاسو د بل درس د پیلوړاندې لندة دا ماخلو.